ملیشا کې پاتې کېدم آلته کې بیمار شوی وم ته د خپې مسله راته راغلی وه د خپې د لاسه تقریبا دوه درې کاله وکړېدم بیا تکلیف راته زیات شو لاړم ملیشا کې هسپتال ته نو هغې راته وی چې ستا د زړه مسله ده تا ته مونږ د زړه پریشن کړو په هغې باندې به تقریبا پچاس ساٹھ هزار رنګۍ لګي چې کلي ته راغلم نو بیا زه دلته لاړم پیر بابا ته هسپتال ته چې هغې لاره ایمارای وکړله نو ما ته وی چې تا ته د وینې شکایت دی پریشن به تاله کول غواړي ته به ځان له ډونر ګورې په تا باندې به تقریبا خاصې نبی لک روپۍ خرچه او په تا راځي وراره مې تیار شو چې یاره زه دلینه درکوم زما پلار مونږ ټول لاغونډ تللو زما یو د تره زوی دی یو زومه زمونږ د دواړو بلډ ګروپ سره یو شانتې شو چې مونږ کله لاړو ما ته خو دا پته نه وه چې زه به اینه ورکړم زه لږ ګبرهټ شوی وم د کیم ومه بیا به چا ویوي اینه ورکړه چاوی مه ورکوه مړ به شي ما به خپل ذهن کې سوچ کوم ما یې پرېږده وکړو هر څه چل کېږي انسان زندگی بچ کول د پوره انسانیت زندگی بچ کول دي او بیا اتیا لکه روپۍ زه مونږ سره ویم نو خو مونږ په کور کې مشوره وکړه چې راځه کو کور هم خرڅ کړه کو پټی هم خرڅ کړه څه به کوو لکه بس دې ملګرو بس کوو چې را صحتکار پلس پانچ سال دا کار خدای پاک وکړي خدای زموږ هغه کار وکړو په صحتکار باندې زه د عمران خان صاحب او د محمود خان صاحب شکریا ادا کوم چې دا صحتکار د غیر استری دی او د ټولو غریبانو خلکو په خښ کولی کار کیږي لکه پنځه شپېته لکه روپۍ د چا سره هم نشته دی مونږ ټول غریب خلک یو الله پاک دې والا نور همت ورکړي چې زموږ د غریبانو سره نور لاس امداد وکړي.